د قران ژباړه لایق د سنا خالق د دنیا د قران مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم د منار اسلامي راديو قدر من اوريدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ هلمن يم چروغ صحت بلری او زمون ټول خبرونه باوري درنو اوریدونکو دا د قران کریم د ترجمه خبرونه ده چې نننې درس مونږه سوره ال عمران چې دا دریم سوره ته ترتیب مصحفی کې او دونویوم آیات شروع کیږي رب ته د ماقبل سره ده چې مخکې آیات کې او فرمایل چې دا کافرونه کاغوی د دې مزکه د ډاکوالی په اندازا سره زرم پیډیا ورکی او د خپل ځان د بچاو په خاطر چې ځان د الله د عذاب نه خلاص کی نو ته قبول بنه کړی شي دلته مؤمنانو ته وای چې تاسو انفاق کوئ ستاسو د پاره د کامیابی ذریعہ هم د انفاق ده او دویم د یو شبهه جواب به وشي هغه دا چې یهود نصاراو نبی اسلام طویلا چت څنګه د ملت ابراهیمی داوا کې مونږ د ابراهیم علی السلام په دینی هغه خود او خان او غخه حراموله هغه حرام و مونږ هم حرام غنو او ته حلال غنی نو مونږ د هغه تابعدارانی او ته نه دویمه شبهه دا کوله چې زمون قبله غواره ده چې بیت المقدس ده نو دا غي جواب به وشي چې نه قبله چې ده بیت الحرام کعبه دا غوره ده او به دوه خاص خطابات و شی اهل کتاب و تا شی اهل کتاب و تاسو ولی کفر کوئی دا اللہ پایتونو سره دا علم نا دا قبیح کار ده او بیا مومنانو تبا تنبیه ور کلیشی چی گوری خپل دشمنو پیجنی او اسباب دو کفر و ارتداد اگر شی ده چی اطاعت و دوستانه و نزدیکت ته یهود و نصاره و تا کتا شدا وی اطاعت وکړه نو بس بیا خطا شو مالای کفر تاړی لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون هرگز نشی رسیدل نیکی تا نشی رسیدل نیکی نشی حاصل ولې حقیقت د نیکی او هرگز تاسو نیک عمل نشی جوړیدل تر دې پورې چې تاسو خرج کړئ دا غمال نه چې تاسو سره مینا ده او بیر چه ده خیسته اخلاق و تمویلی کیگی لکه حدیث شریف که رازی البر و حسن الخلق بیر چه ده خیسته اخلاق واقعی سخی سڑه ده خیسته اخلاق و والای او بخیل تا خلق بد اخلاق و زمیم اخلاق و والا ده دارنگی سواب البر معنایم کرده ده جنت نشه حاصل اوله تر دې پورې چې تاسو انفاق وکړئ دا غمال نه چې تاسو سره مینه ده د دې وجه نه د دې آیات نازلېدو سره صحابه کرامو د دې دپاره چې نیکی حاصلې کړي او نیک عمل شي نو سوچ کوو هغه مال چې به هغوی ته محبوب و نو هغه انفاق کوو عبدالله ابن عمر رضی الله عنه یوه انځه آزاده کړه چې ډېره ورته ګرانه وه او یو اس چې هغه ته ډېر خوښو نو هغه ورکه د الله په رضا باندې دارنګ ابو طلحه رضی الله عنه هغه بیرې بیروحا چې ده ته هغه باغ چې په هغې کې کویام و او بیروحا نومېده نو هغه د الله په رضا ورکه ولې هغه ته هغه ډېر ګران و او د عمر رضی الله عنه مځکه وه په خیبر کې نو هغه ورکړه صدقه یې کړه دارنګ نورو صحابه کرامو داسې صدقات کول دا غمال نه چې دا غبه سره مینه وا نو خمال چې ستا سره مینه دا نه چې
فکاری گی دننو بی ورکے وما تنفق من شیء فإن الله به علیم او آغا چه خرچا کوئی تاسو یوشے نو اللہ پاغی باندے پوئی دے کل طعام کان حلا لبنی اسرائیل الا ما حرم اسرائیل على نفسه دا په دوو طریقو سره دا آیت کریمه لګیږي. یو دا چې یهودو نسواراو نسخه نه منله او وی ویل چې نسخه د الله په کلام کې نشته، نو زمونږ دین منسوخ نه دی، زمونږ شریعت منسوخ نه دی، ځکه نسخه نشته. نو دلته وایي چې نسخه خوشته. ګورئ، اوخان چې دی د ابراهیم علیه السلام په دین کې حلالو، بیا وروسته یعقوب علیه السلام په ځان باندې بند کړ او یهود و نصارا و ام پزان بانده بند کرد او بس ایستور بانده حرام شو. نو او گوره او خاند ابراهیم علیه السلام پا دین که حلال و او پا تاسو بانده حرام دی، نو نسخه را لکنه، نو سنگه ده نسخه نتاسو انکار کوئی. دا یو. دویما طریقه آغا دادا چه دوی ویلالا پا نبی علیه السلام اعتراض کو چه تویز پا دین ابراهیمی ما، نو ابراهیم علیه السلام خو گره او خان حرام اول او داغه په دین کې هغه خوان حرام کړو او موږ هم حرام ګنو، نو موږ داغه په دین باندې ته څنګه نبی او داغه د ملت د اتباع داوا کې او خوان حلال ګنی؟ نو جواب دا شو چې دا حلالو د ابراهیم علیه السلام په دین کې حلالو، مگر هم یعقوب علیه السلام په ځان منع کړو د وجه د نظر نه او یا د وجه د مرض نه. بیا تاسو په ځان باندې هم د هغه د پلار د منې د وجې نه په ځان منې کړه، نو بس تر باندې حرام شو. که نه په تورات کې خدا حرام نه دی، که تاسو وایئ حرام دی نو راوړئ تورات ویلولئ کومه دی په هغې کې چې دا یا په ابراهیم علیه السلام باندې حرام او یا په تاسو باندې حرام شوي دي. وګوره تورات راوړئ هغه کې کوم ځای کې دی چې دا د ابراهیم علیه السلام په دین کې حرام. نو دروغ ووایئ. کل طعام کان حلا لبنی اسرائیل، ټول طعامونه داو حلال د پاره د بنی اسرائیلو، الا ما حرم اسرائیل علی نفسه، مگر هغه چې بند کړی و اسرائیل علیه السلام په خپل ځان باندې د وجه د نظر نه په ځان نظر کړی و او یا د وجه د مرض نه. من قبل ان تنزل التورات، مخکې د دې نه چې نازل کړی شي تورات. قل فاتوا بالتوراة فاتلوها ان كنتم صادقين، تورت ووا پس راوړی تاسو تورات ولولی هغې لره که چېرته استئ تاسو رښتینی. هلته چېرته دي چې دا حرام په دین د ابراهیم علیه السلام کې او په اصل کې په دوی باندې د دې وضع حرامې شوي وې چې وروسته به په سوره انعام کې راشي، خو دوی بیا ټول په ځان باندې حرام کړ. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فاولئك هم الظالمون، فسر غچا چې وتړل په الله باندې دروغ جوړل پس دغه واضح بیان نه، پس دغه کسان هم دوی ظالمان دي. قل صدق الله فاتبعوا مله ابراهيم حنيفا، تووا چې رشته ویل دي الله، د الله وینا رشتنی ده او تاسو دروغجن استئ، پس تاسو تابعداري وکې مؤمنانو د ملت ابراهیمی حنیفا چې ولاړ لی په توحید او مایل لی د ادیانو باطلونه. وما کان من المشرکین، او نو دی د مشرکانو نه. ای یهود و نصاراو، تاسو مشرکان استئ او ابراهیم علیه السلام حنیف و په توحید باندې ولاړو. د بلې شبهې جواب د دوی چې زمونږ قبله اولنۍ ده او هغه بهتره ده، نه. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکه مبارکا وهدى للعالمین، یقینا اولنۍ کور چې ښودل شوی دی د پاره د خلکو، للناس د پاره د پایدې د خلکو، خامخا هغه دی چې په مکه کې دی، بکه او مکه یو شی دی، مبارکن په دې کې برکتونه اچولی شوي دي، و هدى للعالمین او زید هدایت ته د پاره د مخلوقاتو. اولنۍ کور چې ښودلی شوی دی، چا خدا ویلی دی چې دا اولنۍ کور دی په مځکه کې او د دې نه وروسته بیا نور کورونه جوړ شوي دي په مځکه کې،
او یادادا چې نه د دینه مخدم کورونه وی خوولنې کور چې د پاره د عبادت خودل شوې دي نو هغه چې دی هغه د شکم په مکه کې دی بیت الله مسجد حرام نو د عبادت د پاره چې خودل شوې دي اولنې کور هغه په مکه کې دی دې کې الله ډېر برکتونه اچولې دي او دارنګې زید هدایت ته او سبب د هدایت ته د مخلوقاتو د پاره په دې باندې الله تعالی مخلوق ته هدایت کوي ځکه چې دا ویني نو د کې خوشو راځي او د الله ور په یادېږي نو د سبب د هدایت ګرځي د ډېر مخلوقو فيه آیات بینات په دې کې د نخ ښکارا ډېر نخ پکې دي مقام ابراهیم او مقام ابراهیم پکې دي یو نخ دادا چې دا تنگ زیده خو ډېر مخلوق پکې زیږي کله چې ته بیت الله خوا کې ودرېږي او دا د یو طرف دروازې نه چې لار راغله د بل نه بیت الله ته دا مخلوق راښکته کیږي راښکته کیږي حیران بلاش چې دې تنگ زی کې څونه مخلوق زیږي او کله چې مونږ شو بیرته دا مخلوق د دینه روان یو وزین او حیران بشي چې دا څونه مسافت نیسی او په دغه تنگ زی کې دا مخلوق ټول زی شوی دغه دیس لکه سلویخ لکه حاجین زی او بیت الله کې زیږي دارنګ په دې کې دغه یو کو یاد د زمزمو چې ټول دنیا ته د هغه اوبر رسیږي او کمت پکې ناراضي نو ډیر نه خې پکې دي مقام ابراهیم مقام ابراهیم هغه کانه ده چې په هغه کې دغه د خپو هغه نقش ده زورونه کلونه تیر شو هغه کوسه پورشته ده ومن دخله کان امنا او هغه څوک چې داخل شدی تا وی به پامنه تر دې پورې چې قاتل دالته په مخه درغه نو ته به په حمله نه کې نو مجرم به دالته تنګول شي اهل علم ویل دي تر څو چې ووځي خو دننه به هغه باندې غرض نشي کېدلی ولې دا د الله میلمه دی د الله کور ته رانوتی دی ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا او خاص د الله د پاره په خلکو باندې قصد بیت الله دی د چا چې طاقت وشي هغې ته د لارې سبیل نه مراد زاد او راحله ده چې توخه او بارګیر ورسری سوالی ورسری دغه وسي نو بس په هغه باندې چې دی په عمر کې یو کرتی حج د بیت الله فرض دی نو وګورئ زیارت او حاضرېدل بیت الله ته الله تعالی دا فرض کړي دي په عمر کې یو کرتی او حاضرېدل بیت المقدس ته فرض کړي نه دي هغه غوره دی خدا ډیر غوره دی دې کې د دې غورواله ذکر کړی دی د سینې دی ویلې چې بیت الله خوش دی دی نه هغه غوره دی خدا ډیر غوره دی او دې ته حاضرېدل په عمر کې یو کرته دا فرض دی ومن کفر فإن الله غنی عن العالمین او هغه چا چې کفر وکړ کفر نه مراد دلته عدم حج دی سره د طاقت حج ونه کو نو سره د طاقت نه چې حج اونه کو نو د کفر وکړه د دې وجه نه حدیث شریف کې راځي چې هغه څوک چې هغه وس لري د حج کولو او حج اونه کو نو د دې خوخه چې دا يهودي ملکي او کنه سرانی دا وي په سب کې به اوچتيږي دا به ځان نه مستغنی کوي چا چې کفر وکړه حج اونه کو سره د استطاعت فإن الله غني عن العالمين فسخين الله به پروا د مخلوقاتونه الله تعالی چې دې تاسو ته حاجت نه لري تاسو د هغه حرم ته حاجت لري چې ورشي او د هغه کور ته ورشي قل یا اهل الكتاب لم تکفرون بآیات الله دا اوس خاص خطاب دی اهل کتاب سره ته وای پیغمبر چې اهل کتاب اے یهود و نصارا ولی کفر کوئ تاسو فایتونو د الله والله شهید علی ما تعملون الله گواه ده پاغه چې تاسو عمل کوئ الله حاضر ده او گواه ده تاسو په عملونو باندې قل یا اهل الكتاب لم تصدون عن سبیل الله من آمن تبغونها عوجا اے اهل کتاب ولمن کوئ تاسو د الله دلارنا اغا سوک چې ایمان راولې دي تاسو مؤمنان تاسو د الله د لارې نه خلق ولې بندوي اغا سوک چې اغي ایمان راولې دي د الله په لار باندې سبیل الله نه مراد چې د اسلام دي
او دارنگی قرآن دی جماعتون دی نو تاسو ولی د مساجدو نه خلق بندوی د اسلام نه بندوی د الله د لار نه ولی خلق بندوی تبغونها عوجا چه لټوی تاسو په دغه لار د الله کې کګواله چا بویل چې خو دیوالونه وته کړي نه دي څوکیداران ودرولې نه دي نه شبهې اچوي کګواله پکې لټوي شکونه ور اچوي اعتراضات کوي وانتم شهدا او حال دا ده چې تاسو استه گواهان خپو استه وما الله بغافل عما تعملون او نه دی الله نا خبره د هغې نه چې تاسو عمل کوئ مخکې وویل ګوا دی حاضر دی دلته وویل نا خبره نه دی یا ایها الذین آمنوا ان تطیعوا فریقا من الذین اوتوا الکتاب یردوکم بعد ایمانکم کافرین دلته هغه اسباب د ارتداد او د کفر ښیي او مؤمنان د دغه نه بندوي چې دغه اسباب اختیار نه کوي هغه اسباب شه دی چې د دغه اهل کتابو د یهودو نصوراو اطاعت او فرمانبرداري ده د هغوی اتباع ده ای ایمان والاو که تاسو اطاعت وکړئ د یوې ډلې د هغه کسانو چې ورکړی شوی دی هغوی ته کتاب یهودو نصوارا که تاسو د هغوی اطاعت وکړئ نو یردوکم بعد ایمانکم کافرین واپس به کې تاسو لره پس د ایمان ستاسو نه کفر ته تاسو هغوی کفر ته رابلي د هغوی خبره ونه منئ د هغوی اطاعت ونه کوئ همیش د یهودو نصاراو سره په مخالفت کې اوسیږئ نو ستا اسلام او ایمان به محفوظي او که ته هغې سره ورورولي قائمه کې او خبرې ومنې او هغې تا ته ووایي چې موږ ستاسو خیر خواهی او د هغې اطاعت وکړې نو بس د ایمان نه په خلاصېږي وکیف تکفرون وانتم تتلى علیکم آیات الله د هغوی مشورې او د هغوی خیرخواهي او نصیحت ته ستا حاجت نشته تا ته د الله کتاب پروت دی او د الله د پیغمبر سنت د دغې نه ته مشوره اخله او د دغې نه خپل سرچینه اخله نو د هغه نه چې ته مشوره اخلي او د هغې اطاعت کې نو دا خو کفر دی ته ولې کفر کې وکیف تکفرون او څرنګه کفر کوئ تاسو مؤمنانو وانتم تتلى علیکم آیات الله او تاسو چې استئ لوستلې کېدی شي په تاسو باندې آیاتونه د الله آیاتونه په تاسو لوستلې کېږي وفیکم رسوله او په تاسو کې د الله رسول دی کله چې دی موجود و په خپله او اوس چې نشته د هغه سنت پراته دی احادیثو چا به ویل چې موږ د هغوی چې اطاعت ونه کړو نو موږ به څنګه په مخته مځکه پاتې شو نه نه ومن یعتصم بالله هر هغه چا چې منګولې ولګولې په الله باندې فقد هدی الی صراط مستقیم په تحقیق سره ښودنه وکړی شو د ته د لارې برابرې یعتصم بالله دا دوه توجیه لري یو اعتصام بالله معنا دا ده چې دی اعتماد وکړي په الله او توکل په الله وکړي ځان په الله وسپاره مه په یهودو نصواراو په هغوی تکیه مه کوه که هغوی موږ له کومک رانه کړي نو څه به وکړو ځان په الله وسپاره توکل په الله وکړه او دویم اعتصام بالله ای بدین الله هر هغه څوک چې د الله په دین باندې مضبوط شي او منګولې ولګوي نو دغه سړي ته سمه لار وښودلی شوه دا په سمه لار دی یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته ای ایمان والاو تاسو ویرېږئ د الله نه په حق ویره سره د کافر نه یره مه کوئ یره د الله نه وکئ ولا تموتن الا وانتم مسلمون او مملکه گئی مگرم په داسه حال کې چې استه تاسو مسلمانان دا مرد دوی په اختیار کې نه دی خو معنا دا ده چې همیش د پاره مسلمانان اوسېږئ که مرد له راشم نو مسلمانان به مړه شئ او که تاسو د هغوی اطاعت وکړئ او هغوی پسې لاړ شئ نو بیا خو تاسو نه ایمان قوتی دی واعتصموا بحبل الله جميعا او دې ته دا آیتونه وایي دا هغه قوانین دي چې دا امور منتظمه د ملک د پاره دي د ملک د نظام او قوانین جوړول دا په کار دي اول دا
چې ملک به څنګه جوړیږي چې د ملک په امیر کې او دارنګې د هغې په رعایت کې تقوا راشي. تقوا نو چې ټول خلک تقوادار شي نو ملک کې به امن راشي او اصلاح به راشي او خلک صحیح مسلمانان شي. نو د مسلمانانو په امیر کې پوره تقوا دا ضروری ده او دارنګې د هغه په ملګرو کې اهل شورا والا وزیران دا باید متقیان او پرهیزګاران خلک وي. دویم دا چې د هغوی قانون باید قرآن وي. منبع و مستر د قانون هغه د الله کتاب وي. واعتصموا بحبل الله جميعا او منګولې ولګوئ په رسۍ د الله ټول. ولا تفرقوا او ډلې ډلې کېږئ مه. د الله د کتاب نه تاسو اخوا دخوا کېږئ مه. ټول یو ځای د الله په کتاب باندې منګولې ولګوئ. ټول په دې راټول شئ او عمده د مسلمانانو د اتحاد او د اجتماع سبب او ذریعه جوړېدلې شي چې په قرآن او حدیث راجمع شي. ولا تفرقوا فرقی فرقی نشي ډلې ډلې جوړې نشي. لکه یهود او نصارا هغه درې اوې ډلې شوې. واذکروا نعمت الله علیکم یاد کئ نعمت د الله چې په تاسو یې کړې دی. اذ کنتم اعداء فألف بین قلوبکم څه وخت کې چې وای تاسو دشمنان مخکې د اسلام نه فألف بین قلوبکم فصلفت واچو په مابین د زړونو ستاسو کې فاصبحتم بنعمته اخوانا پس وګرځېدی تاسو په نعمت د الله ورونه ورونه. نعمت نه مراد دا قرآن دی. دا د الله لوی نعمت دی. نو چې په ابتدا کې تاسو په دې باندې ورونه شوی وی نو اوس هم تاسو که په دې منګولې ولګوئ نو ستاسو منځ کې به بغض تربګني دشمني بې اتفاقي ختمه شي او د ورونو غوندې په امن کې ژوند به کوئ. وکنتم علی شفا حفره من النار فانقذکم منها اوی تاسو په غاړه د کندې د اور نو الله د هغې نه خلاص کړئ نجات درکړه. د اور د کندې په غاړه باندې وی نږدې ده چې ور وغورځېږئ خو الله د هغې نه نجات درکړه په سبب د دې قرآن. کذلک یبین الله لکم آیاته لعلکم تهتدون و دغه رنګه واضح بیانې الله تاسو آیاتونه خپل د دې دپاره چې تاسو په سمه لار شئ. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير بل قانون د ملک هغه دا دی چې باید په ملک کې ریاست د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وي. حسبه قانون وي احتساب داسې یو ریاست وي چې په هغې کې ګروپونه تیارېږي او ځي خلکو ته امر کوي په معروف باندې او نهی د منکر نه کوي. نو دغه ملک کامیاب دی. خو کله چې په ملک کې دغه ریاست نه وي نو بیا په ټولو مسلمانانو باندې حد تر وسه دا لازم دی په اهل علم حکامو باندې په درجه اولا سره ځکه هغوی سره طاقت ډېر دی. بیا په اهل علمو باندې بیا دارنګې په د کور په مشرانو باندې د کور مشر باچا دی چې هغه خپلې ښځې ته امر کوي خپلو بچو ته امر کوي او د ناروانې منې کوي. ولتکم منکم امتون یدعون الی الخیر او ویدی د تاسو نه نه موجود د شه د تاسو نه وړلا چې هغه دعوت کوي خیر طرف ته خیر عام دی. دلته مراد اسلام دی. اسلام طرف ته دعوت کوي. و یامرون بالمعروف و ینهون عن المنکر او امر کوي په معروف باندې او نهي کوي د منکر نه. امر کوي په کتاب و سنت او منع کوي د بدی نه کوم چې په قران و سنت کې ناشنا ګڼلې شوی دی. مخکې یدعون الی الخیر ویل رسته یامرون اهل علم وای چې دا مخکنی دعوت دا کوپارو ته دی چې اسلام طرف ته را دعوت کی او امر د معروف او نهی عن المنکر دا مؤمنانو ته دی. ولی کفار به چې دی دعوت کیدلی شي په دلایلو سره او د قناعت د لارې په هغوی به زور نشي کیدلی او کوم چې مؤمنان نی د دوی خو اسلام منلی دی دوی ته به امر کوي په مانځه او دارنګې نهی بکه دوی ته ان امر بکه چې دا مکوه او دا اوکا کنونو هغې له به زجر او رټنه ورکې وهل ټکول بندیانول دا کار بکې. واولئک هم المفلحون او دغه کسان هم دوی دی کامیاب.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات او مكيغي تاسو پشان داغ کسانو چاوی ڈلی ڈلی شیویو تفرقو فریقی فریقی پکی جوڑی شیوی لکه یهود نصارا دری اوی ڈلی شیویو وقت لپو او اختلاف کلیو پس داغی نشراغ لیو تواجح دلائی لیو او اهل علم وای چه پدی که ددی امت داغ اهل هوا فریقی چه معتزله دیو کرامیه دیو مجسمه دی دا اون پکی شامل دی و اولای که لهم عذاب عظیم او دا کسان دو دوی دا پار دی عذاب لوی چه پا قرآن بانده او پا قرآن و حدیث بانده اتفاق نکی او دل جوڑی نو دا غلط کار دی یوم تبیض وجوه و تسود وجوه اغا ورز چه سپین بشی مخونه او تور بشی بازی مخونه بعضی مخونه با سپین شی دا اهل سنتو او بعضی مخونه با تور شی دا مشرکانو او دا اهل بدعو فا اما الذین اسودت وجوههم پس آقا کسان چی تور شی مخونه دو دوی اکفرتم بعد ایمانکم ورتو با ویلی شی چایا تاسو کپر کلیو پست ایمان ستاسو نا نو دا ایمان نخو یا مراد آقا ایمان فطری ده چه پست ایمان فطری نه او یا دوی اول مننه کړی وه بیا وروسته چې کله یعنی عمل میدان راغی نو انکار یې وکړو فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون پس وڅکئ عذاب په سودا هغې چې وایي تاسو کفر هم کوو و اما الذین ابیضت وجوههم ففی رحمت الله او هغه کسان چې سپین شوي مخونه د دوی سپین وي مخونه د دوی آغا بای پر رحمت دا اللہ کی دا اللہ دا سوری دلانده بای هم فی خالدون دوی بای پاغی کمیشا تلک آیات اللہ نتلوها علیک بالحق دا غدی آیاتون دا اللہ چه مملول آغی لر پتا بانده پا حق سرا او دا پار دا اظهار دا حق وما اللہ یرید ظلم للعالمین او الله اراده نلری د ظلم په مخلوقاتو باندې الله ظلم لازم که اراده د ظلم په مخلوقاتو نلری ولی ظلم خو چې واقع کیږي د کمزور سړي نه او الله تعالی چې ده ولله ما فی السماوات و ما فی الارض الله تعالی کمزور نه ده ولله او خاص الله د پاره دی تابعدار آغا سو چه پا مزکه کی دی او سو چه پا آسمانونو کی دی دا آسمانونو والا و دا مزکو والا دا دا اللہ تابع دی نو دا دا اللہ دی خلقن پیدا کری اللہ دی ملکن ملکم دا اللہ دی عبیدن او دارنگی دا عبیدم دا اللہ دی و الاللہ ترجع الامور او خاص اللہ تا واپس کی دلی شکارونا نو چه کل اللہ تا دوی مالک او خالق دی او الله د دې سید دی نو الله تعالی چې دی د ظلم اراده په مخلوقاتو نه لري ظلم کمزوري نه واقع کیږي ځکه یو کله ته په زور بر شي وایي که بیا مې په زور بر نه شي نو راشه اوس دا خپله تنده پې ماته کا نو دغه خپل حل نه پې زیتې وشي او الله خو داسې نه دی چې یاره اوس به رانه خلاص شي بیا به پې کامیاب شم که نه به شم نه داسې نه دی کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف و تنهون عن المنکر دا داغ مخکنی ولتکم منکم امت یدعون الى الخیر داغ تفصیل کئی کنتم خیر امت است تاسو ور امت تاسو ور امت است وی تاسو ور امت پا علم دا اللہ کی چه راوستلی شوی است دا پار دا خلکو تأمرون بالمعروف راوستلی شوی معنا دا نه ده چې د کورونه راوستلی شوی استئ مطلب دې د پاره پیدا استئ چې امر به کوئ تاسو په معروف او منع به کوئ د ناروانه په شریعت به امر کوئ او د ناروانه به منع کوئ و تؤمنون بالله او ایمان به راوړئ په الله قسم دا ایمان مخکې دی اصل کې د امر بالمعروف نهی عن المنکر نه دلته وروسته راول اشاره ده دې ته چې ستا د امر او بالمعروف او نهی عن المنکر به بنا وي په اساس د ایمان باندې
د ایمان په تقاضا به ته دا کار کې ته مؤمنې دا ستا وظیفه ده دا ستا وجیبه ده او ته په دې باندې د الله نه د اجر احتساب کې امید کې ولو آمن اهل الكتاب لکان خیرا لهم او که چېرته ایمان راوړی وی اهل کتابو دا به ډېره غوره وی د دوی دپاره منهم المؤمنون بعضې د دوی نه مؤمنان دي و اکثرهم الفاسقون او اکثر د دوی نه فاسقان دي لن یضروکم الا ذا مخکې چونکه برأت د یهود و نصاراو نه ذکر کړی و چې تاسو د دوی اطاعت مه کوئ نو هلکه موږ ته به ضرر ورسئ الله تعالی تسلي ورکوي چې هرگز ضرر نشي رسولی تاسو ته مؤمنانو مخالفت د دوی الا ذا مگرم بدر دی او لاپې شاپې کوي به دا لافې که د یهود و نصاراو په وس کې وې نو مسلمان به په مختم ځکه پرېښی نه وې خو د دوی په وس کې نشته دا لاپې دي چې د څه وخت نه کوي هماغه شان ته لګېږي ازیت به یې لاپې بدر دی کنځل به کوي خو ضرر درته نشي رسولی ضرر په پیل کې دی اوازه په قول کې دی بس خولې یوازې دي خبرې کوي خو په پیل سره تاسو ته ضرر نشي رسولی وإن یقاتلوکم یولوکم الادبار او که جنگ شروع کړي د تاسو سره نو راوا بړی تاسو ته شاګانې بیا بس کس خوري ثم لا ینصرون بیا به د دوی مدد نشي کېدلی د دې وجه نه هغوی میدان جنگ نه راځي د مسلمانانو سره دغه لاپې شافې کوي او د مسلمانانو مابین کې تفرقې اچوي نو په دغه کې دوی کامیابی خپله ګڼي ضربت علیهم الذلت اینما ثقفوا والی شوی دی په دوی باندې ذلت اینما ثقفوا هر ځای کې چې دوی موندلی کېږي دا یهود و نصاراو ته به ذلیل ګورې دا ذلیل قوم دی عزت په سترګه به ورته ګورې نه عزت د الله سره دی د الله د رسول سره دی او مؤمنان عزتمند دي او کافران ذلیل دي هر چېرته چې وي او په هره درجه او منصب باندې چې الا بحبل من الله وحبل من الناس مګرم هغه وخت چې دی منګولې ولګی په رسۍ د الله چې قرآن دی وحبل من الناس او پر سید خلقو په جماعت د مسلمانانو کې داخل شي وباء بغضب من الله او دی اختر په غضب د طرف د الله نه وضربت عليهم المسكنه او والی شوی دی په دوی باندې مسکنتیا زړونه چې دی فقیر او مسکنان دي ولو که ډېره دنیا ورسره ده خو د دوی حرص دا ډېر دی او همیشته پاره دوی حرس کوي مسکنتیا او فقر ته باروی چې د دوی د دې سترګو منځ کې والی شوی دی ذلک بانهم کانو یکفرون بآیات الله دا په سبب د دې سره چې دوی کفر کوي د الله په آیاتونو ویقتلون الانبیاء بغیر حق او وجل به انبیاء لرا فنا حق باندې ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون دا په سود دې سره چې دوی نافرمانی کوله او دوی تجاوز کوونکی دلته قتل د انبیاو یواز ذکر کړی دی مخکې ویل چې انبیا هم وژني او هغه خلک هم وژني چې هغوی دعوت د قرآن و سنت کوي نو اوس هم څوک چې داهیان د قرآن و سنت وژني نو دی په نقش قدم د دغه یهود و نصاراو باندې روان دي لیسو سوا نه دی دوی برابر ټول اهل کتاب داسې نه دي من اهل الكتاب امه قائمه یتلون آیات الله بعد د اهل کتابونه یوه ډله ده چې هغه ولاړه ده په مانځه او قائمه مستقیمه ده لولی د الله آیتونا لا اللیل و هم یشدون په اوقاتو د شپه کې او دی سجدې کوي تلاوت د قرآن کریم د شپې ډېر فضیلت لري انا اللیل او منځونه هم کوي یؤمنون بالله والیوم الاخر ایمان لري په الله او په ورځ د آخرت و یأمرون بالمعروف و ینهون عن المنکر امر کوي په معروف باندې او منع کوي د بدۍ نه ويسارعون في الخيرات او چالاکی کوي وړاندې والی کوي په نیکیو کې یوه نیکي چې وکړي نو ورپسې دستي بله کوي او چې بله وکړي بلې ته چالاکی کوي دا نه چې وکړي او په هغې خوشحاله چې بس دی ما خو پلانې کار کړی دی
نوخ په وخت کوي و اولائک من الصالحین او دغه کسان دي د صالحانو نه وما يفعلوا من خير فلن يكفروه او هغه چې دوی کوي د کومې نیکۍ نه د خیر کار نه نو د دوی ناشکری به ونشي معنا دوی به محروم نشي د هغې د اجر او ثواب نه نه محرومیږي هېڅکله نه محرومیږي والله علیم بالمتقین الله پوه دی په متقیانو باندې درنو اورېدونکو نننۍ ترجمه هم دومره وه تر بلې خپرونې مو په الله سپارم وصل الله علی النبی واله وسلم سبحان الله سبحان الله سبحان الله دراکلی نیک عمل سنا دی و یمتال عاجز بندا والا یم صدر کی جهاد مال عاجز بندا والا قرآن جنت غواړم نتا خالق د دنیا د ټول مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان